د مینه ټی وی چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. د دې ساعت خبرونو ته خراغ لاست. طالبان وایي ټول شموله حکومت جوړولو ته چمتو یو، خو فرمایش نه منو. په دوحه کې د امریکایي او افغان پلاوی د سفر په ترڅ کې د طالبانو د سیاسي دفتر غړي او ویان سهیل شاهین ویلي چې دوی د پراخ بنسټ او ټول شموله دولت جوړولو ته چمتو دي، خو ټینګار کوي چې په دې برخه کې د چا فرمایش نشي منلی. هغه زیاته کړې چې د نړیواله ټولنه باید د افغانانو غوښتنې ته درناوی ولري. سکای نیوز له الجزیرې سره د شاهین د مرکې په حواله دغه راز ویلي چې ټاکل شوي دوی پر همدې او ځینو نورو مهمو موضوعاتو له امریکي پلاوي سره په دوحه کې خبرې وکړي، سو وکړی شي افغانستان له اوسني بحرانه وباسي. د هندوستان د پوځ لوی درستیز جنرال منوج مکوند وایي چې افغانستان کې د وضعیت په ښه کېدو به یو شمیر افغان وسلوال کشمیر ته لاړ شي او هلته به د پاکستان په ملاتړ او د هندوستان پر ضد جګړه کوي. نوموړي هندي رسنیو ته ویلي دي چې که چیرې داسې وشي نو هندوستان دغه احتمال ته چمتووالی لري او مخه به یې ونیسي. جنرال منوج مکون داسې مهال دا څرګندونې کوي چې طالبانو د هند په شمول د نړۍ هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې افغان خاورې څخه به هیڅ هیواد ته ګواښ نه پیښیږي. پاکستان وایي د افغانستان د بدو حالاتو اغیز په پاکستان هم کیدای شي. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ د پاکستان د ملي امنیت د کمیټې په شوې غونډه کې په افغانستان کې د طالبانو له قبضې وروسته په رامنځته شوو حالاتو خبرې شوې دي او د غونډې برخه والو چې پکې پوځي مشران هم شامل وو په دې اندېښنې ښودلې دي چې د افغانستان د حالاتو منفي اغیزې به په پاکستان هم وي. د پاکستان لخوا دا اندېښنه په داسې مهال ښودل شوې چې تېره ورځ د افغانستان کندوز ولایت کې په یو جومات کې د برید په نتیجه کې د سلو نه زیات تنان وژل شوي وو او د دې برید پړه ترهګرو تنظیم داعش پر غاړه اخیستې. داعش ګواښ کړی چې دغه شان نور بریدونه به هم په افغانستان او پاکستان کې کوي. د پاکستان د ملي امنیت د کمیټې دې غونډې کې د مرکزي کابینې وزیرانو، پوځي چارواکو او استخباراتي ادارې ISI پخوانی مشر جنرال فیض حمید هم ګډون کړی و. وروسته رسنیو ته د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید ویلي دي ISI او نوي مشر ته د بشپړ واک په منتقل کېدو کې به یو څو ورځې لګي، ځکه دې غونډه کې پخوانی مشر شرکت کړی دی. بهرنیو چارو پخوانی وزیر محمد حنیف اتمر کندوز کې د تېرې اونۍ شوې چاودنه د ټولو اسلامي او انساني اصولو خلاف عمل بللی او برید یې غندلی دی. اتمر پر خپل ټویټر لیکلي، طالبان د ځواب ورکړي، اوس طالبان د امنیت مسؤلیت لري. د کندوز پر اونۍ چاودنې په اړه د ولس ته ځواب ویونکي اوسي. متقی وایي د دوحې غونډه کې د افغانستان پر ثبات او نړۍ سره پر مثبت تعامل ټینګار شوی. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ویلي چې په دوحه کې د افغان دولت او امریکایي پلاوي ترمنځ روانه غونډه کې له افغانستان سره پر بشري مرستو د دوحې هوکړې پر عملي کېدو او دغه راز پر مثبتو دوه اړخیزو اړیکو خبرې اترې شوې دي. د متقی په خبره په دغه غونډه کې ټینګار شوی دی چې د افغانستان پر حریم به تیری نه کیږي او دغه راز به اجازه نه ورکول کیږي چې افغان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکارول شي. هغه څرګنده کړې چې د یادې غونډې بله مهمه اجنډا د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ ازادېدل دي او همدارنګه ټینګار شوی دی چې د افغانانو د لاسنیوي لپاره باید هر څه ژر د مرستو عملي لړۍ پیل شي. نوموړي ویلي چې د افغانستان ثبات د ټولنې سیمې په ګټه دی، باید د تعزیف پر ځای د نوي دولت ملاتړ وشي، سو په سمه توګه افغان ولس ته اړین سهولتونه او د ژوند کولو امکانات برابر کړي. متقی زیاته کړې چې دا خبرې به سبا هم دوام ولري او په راتلونکو ورځو کې به د اروپایي هیوادونو له استازو سره هم پر مهمو موضوعاتو اړین بحثونه وشي. اروپایي ټولنې اندېښنه ښودلې چې له افغانستانه د ګڼو ورتلونکو کډوالو په منځ کې ښایي د اسلامي دولت په نامه وسلوالې ډلې غړي هم د دې ټولنې غړو هیوادونو ته د رسېدو هڅه وکړي. د دې ټولنې کورنیو چارو مسؤولې یلوا یوهانسن خبرداری ورکړی چې اروپایان باید د افغان کډوالو اړوند امنیتي ګواښونه جدي وبولي. د رویټرز خبری اژانس ریپورت کې ویل شوي اغلی یوهانسن تېره ورځ لوکسمبرګ کې له خپلو اروپایي سیالو چارواکو سره لیدنې وروسته وویل، د افغانستان له لورې د ترهګریز ګواښ په هکله باید ووایم، زما ارزونه دا ده چې د خبرداري کچه په کافي اندازه لوړه نه ده، موږ باید نور اقدامات وکړو. اغلی یوهانسن وایي اوس مهال اروپایي ټولنه د خپلو پلو شاوخوا کې د افغان کډوالو ډیر تګ راتګ نه ویني، خو په وینا یې نړیواله ټولنه اخلاقا مسؤلیت لري چې له خطر سره مخامخ افغانان خوندي وساتي. د افغانستان اسلامي امارت ځواکونو هغه کسان نیولي چې په کابل کې اهلي هنود وګړي ځورولي وو. د اطلاعاتو او کلتور وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد ویلي هغه کسان چې په کابل کې د اهلي هنود اقلیت د ازار او وضعیت سبب ګرځېدلي وو ټول د کابل امنیه قومندانۍ له لورې نیول شوي
او عدلي مراجعو ته سپارل شوې دي. د یادونې ده چې څه موده وړاندې په کابل کې یو شمېر کسان اهلي هنود هیوادوال ځورولي وو چې له همدې او ځینو نورو دلایلو له مخې افغان اهلي هنود له هیواده وتلو ته اړ شول او ډېری یې هندوستان ته واوښتل. پینټاګون وایي له سوریې څخه خپل ځواکونه نه وباسو. پینټاګون یو ځل بیا ویلي چې امریکا به په سوریه کې خپل نظامي حضور ته دوام ورکړي. د امریکا د دفاع وزارت یا پینټاګون ویاندي جسیکا مکنالیټي ویلي چې هیواد به یې له سوریې څخه خپل ځواکونه ونه باسي. نوموړي زیاته کړې چې اوس مهال په سوریه کې 900 امریکایي پوځیان ډېره دي او د قصد په نامه له سوریایي ځواکونو سره د امنیت برخه کې همکاري کوي. نوموړي ټینګار کړی دی چې په سوریه کې د دوی د ماموریت موخه له داعش ډلې سره مبارزه ده او څو پورې چې یاد هدف نه وي ترلاسه کړی له سوریې څخه به خپل ځواکونه په شا نه کړي. د چین ولسمشر شي جنګ پینګ وایي له تایوان سره د بیا یو ځای کېدو بهیر باید بشپړ شي. نوموړی وایي دغه یو ځای کېدل به سوله ییز وي خو خبرداری ورکړی چې د چین خلک له بیلتون پالنې سره د مخالفت یو پرتمین دود لري. د ښاغلي شي دي څرګندونو ته په دې غبرګون کې د تایوان ولسمشرۍ ماړی ویلي د تایوان راتلونکي د تایوان د خلکو په لاسونو کې ده. تایوان ځان یو مستقل دولت بولی خو چین د خپل یو بیل شوی ایالت په نظر ورته ګوري. بل لور ته چین د زور له لارې د تایوان یو ځای کولو خبره هم نه ده رد کړې. د یادونې ده چې د ښاغلي شي له دې څرګندونو مخکې د چینایي هوایي ځواک جیټ الوتکو د تایوان په هوایي دفاعي زون کې نږدې 150 الوتنې کړې دي. بل لور ته د ښاغلي شي جنګ پینګ په وروستیو څرګندونو کې چې د چین 1911 انقلاب د 1910 کلیزې په مناسبت یې کړې د نوموړي لهجه نرمه بلل کېږي. له دې مخکې پر دې موضوع د خبرو پر مهال جولای میاشت کې نوموړي ژمنه کړې وه چې د تایوان خپلواکي هسې به وځپي. په تازه څرګندونو کې ښاغلي شي وویل د هیواد د خاورې یووالی تاریخي هدف باید ترلاسه شي او په غوڅ ډول باید دې هدف ته ورسیږو. د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځای و. تر بیا خوشحاله شېبې ولرئ.